السلام علیکم زما سټوډنټانو څنګه تاسو ملګرو چې خبرو نن زموږ CSS لیکچر نمبر 7 دی چې موږ ویډ او هایټ ډیفاین کوو به تاسو ته خایم وایم صحیح ده راځي چې شروع کوو موږ سره لګي دا ویډ ته ویډ کې موږ میکسیمم ویډ او مینیمم ویډ او هایټ کې چې موږ میکسیمم ویډ هایټ او اوورفلو ویډ دا تاسو دا یو ډیو دی دا په براوزر باندې تاسو یو هایټ شو کیږي دیز نو ول د دیز په دا تاسو هایټ دی ویډ دی سوري ویډ موږ ډیفاین کوو په پکسل کې په پرسنټیج کې ډیفاین کوو موږ او آټو ویډ می ٹھیک شو اتوماتیک چې کوم براوزر د مطابق هغه ایڈجسټ شي میکسیمم ویډ چې وینو ډیفاین میکسیمم ویډ اف د الیمنت او مینیمم ویډ ډیفاین مینیمم ویډ اف د الیمنت هایټ چې دی کنه دا هوریزونټلی چې تاسو ګورئ یو ورټیکل یو هوریزونټل وي ٹھیک شو دا دلته کې چې دا دیز نوال دا چې کومي دا تاسو هایټ ډیفاین کیږي صحیح ده نو دلته کې دا هایټ چې دی کنه موږ سره جوړیږي 500 ورټیکل ٹھیک شو دلته 500 موږ لکه تاسو په دې کې ورکول شي دي کې اوس پرسنټیج نه ځکه چې دا لاندې نه ببره چیزي نو هغه کې پرسنټیج نه یوز کیږي فکس لکه هغه فکس وي په پرسنټیج او په پکسل کې دا فرق چې پرسنټیج فکس وي سوري فکس پکسل فکس او پرسنټیج چې نو هغه ویریبل مینیمم او میکسیمم هایټ په دې کې په داسې چې دا موږ چک کو ورټیکل دا موږ یو فایل جوړ کړی CSS width او height په نوم باندې موږ یې کې دا یو پیراګراف ډیفاین کړی دی ایته موږ ورکړی د کلاس width کلاس او دلته کې موږ یو div لپاره چې دی موږ باید ته بارډر ورکړی دی 2 پکسل او دا ستخار یې دا پورا 2 پکسل دی په دې چې اوس موږ ډاټ css width ٹھیک شو اوس دې کې موږ راځل کې موږ width ډیفاین کو دیتا فار ایگزامپل 500 پکسل وګوره تاسو ښکاري دا چې شو دا و دی 500 پکس ډیفاین کو کله چې دا اوس موږ لکه دا موږ غټو ورکو نو دا وردا سټریچ کیږي صحیح ده نو دې په ځای چې فار ایگزامپل موږ دلته کې استعمال کو پرسنټیج موږ دلته کې ورکو 70 پکسل 70% اوس دې ته دا 70% هم دي کې دا زغه د دا چې کله موږ ورګو وټاو دا موږ د پیج او براوزر خپل مطابق 70% دا ور دا کیږي دا 30% دی پاتې کیږي ٹھیک شو دا موږ لکه 100% موږ کولای شو صحیح ده دا وګوره 100% شو او دا ای مطابق باندې ایڈجسټ کیږي ٹھیک شو دې چې موږ میکسیمم ویډ ډیفاین کو 200 لګا دا میکسیمم ویډ په دې 200 پورې ازمبل دې کې موږ ډیټا نور واچو دا کاپی کو دا پیسټ کو صحیح ده دا دا لاندې باندې روانه صحیح ده دې بس میکسیمم ویډ چې دی کنه دا 200 دې نه زیاتېږي نه صحیح ده اوس پلاسو هایټ ته دا موږ یو پیراګراف دی ویډ ولا موږ کمنټ کو هایټ ته موږ راو هایټ دلته کې تاسو ته چې موږ ویټ ورکو دي چې موږ هایټ ورکو هغه تاسو ته دومره هایټ ته سوري ویټ ته دلته کې موږ ویټ ډیفاین هایټ ډیفاین کو هایټ موږ دلته کې ورکو 300 پکسل دا دې کې دا دلته کې فار ایگزامپل موږ نور ډیټا واچو دا کاپی کومه لګي پوسټ کو شو دا ګور دا دینه بار وته دا ډیټا ځل به دا کو کله مده دا دې په دا هغه شو دینه بهر شو نو څه دې موږ دا څه کار کوو چې لګي موږ ډیفاین کو میکسیمم هایټ دا چې موږ 300 پکسل اوسم دا غواړي او دې موږ دا بڑاو کو 5 کو اوسم دا شان دي ها او دې چې موږ دا کو لکه میکسیمم مینیمم دا ګوره مینیمم هایټ دومره سم چې دی اخو دې دومره هلکه چې ډیټا پکې راځي نو دا ور سره
دې هایټ بڑاويږي او دلته کې مونږه چې دې ځکه مونږه اوورفلو سکرول ورکو نو دا ودل کې دا یو سکرول جوړ شي ٹھیک شو د مینیمم هایټ کومه 500 او چې سمه ډیټا زیاتېږي فار ایگزامپل دې کې مونږه ډیټا نور زیاته کو کاپی او دا شي پیسټ دا دې هایټ دومره د صرف او صرف د خیال کوي د دلته کې سکرول جوړ نو دا شو هایټ او ویډث په دې کې تاسو پریکټیس هم لګو کوي او ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې وتا سره ملاقات کیږي تر هغه پورې الله حافظ